او د مدینه بلوچ زی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا یو سلام لسما زما آقا و د مدینه بلوچ زی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا و یو سلام لسما زما آقا یا بادی لسما رب دبارا یا زما دلور سلاما بادی لسما رب دبارا یا زما دلور سلاما یا پاکی روزی تدلم دارا یا زما دلور سلاما پاکی روزی تدلم دارا یا زما دلور سلاما و پاکی روزی تدلم دارا یا زما دلور سلاما و درود سلام و یا زمونگا پا پیشوا لسما یو سلام لسما زما آقا و یو سلام لسما زما آقا و ید مدینه بلوچ زی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا زار یو سلام لسما زما آقا یا چی دا یسرب بلور رواشی و بعد لسیم کوم سوالا چی دا یسرب بلور رواشی بعد نسیم کوم سوالا یا چی ور داخل یبا مکاشی بعد لسیم کوم سوالا چی ور داخلی پا مکان شی بعد نسیم کوم سوالا و چی ور داخل یبا مکاشی و بعد لسیم کوم سوالا و په هزار بار و یا سلام په مجتبا لسما یو سلام لسما زما آقا یو سلام لسما زما آقا و ید مدینه بلوچ زی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا تزار یو سلام لسما زما آقا یا زما پزړ باندې وریږي دا مدینه منورې ګلان زما پزړ باندې فریږي دا مدینه منورې ګلان یا یو ساعت مان لهریږي دا مدینه منورې ګلان یو ساعت مان لهریږي دا مدینه منورې ګلان و یو ساعت مان لهریږي او د مدینه منورې ګلان و د زړه د دل आवाज مې یو ستر قال سما یو سلام لسما زما آقا تا و یو سلام لسما زما آقا و د مدینه بلور چې زی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا تا و یو سلام لسما زما آقا یا پزړه کې ډېر لرم رمانه دا مدینه منورې د وطن پزړه کې ډېر لرم رمانه دا مدینه منورې د وطن یا پکې
خوږ جانانا دا مدینه منورې دی وطن پاکی زما دی خوږ جانانا دا مدینه منورې دی وطن وای پاکی زما دی خوږ جانانا دا مدینه منورې دی وطن وای کل محبوب دا ور بیان کا التجا لسما یو سلام لسما زما آقا تا وای یو سلام لسما زما آقا تا وای د مدینه بلوچ زی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا تا تزار یو سلام لسما زما آقا تا وبعدی لسما بختور جانا لکل چیت زینو بادی نسیم بختور جانا لکل چیت زینو یولی سلام معتبر جانا لکل چیت زینو سلامون معتبر جانا لکلا چیت زینو ویولی سلامنا معتبر و جانا لکلا چیت زینو ویکل روزین قربانی کی بیا بیا لسما یو سلام لسما زما آقا تا ویو سلام لسما زما آقا تا وی د مدینه بلور چیزی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا وی یو سلام لسما زما آقا تا یا عزیز الحق کبھی دا سوالا پڑیر ڈیر عاجز سرا عزیز الحق کوي دا سوال پڑیر ڈیر عاجز سرا وی پدرا رب الجلال پڑیر ڈیر عاجز سرا پدر رب الجلال وی پڑیر ڈیر عاجز سرا وی پدر رب الجلال پڑیر ڈیر عاجز سرا وی دزل پر یاد کا ور بیان دا نور اللہ لسما یو سلام لسما زما آقا تا وی یو سلام لسما زما آقا تا وی دزل پر یاد کا ور بیان دا سیف اللہ لسما یو سلام لسما زما آقا تا وی یو سلام لسما زما آقا تا وی دل پر یاد کا ور بیان دا صد اللہ لسما یو سلام لسما زما آقا تا وی یو سلام لسما زما آقا تا وی د مدینه بلور چیزی سحر سبا لسما یو سلام لسما زما آقا تا زار یو سلام لسما زما آقا تا یو سلام لسما زمون آقا تا